ولما جاءهم د دې ځایه الله تبارک وتعالی پنځم قسم حالت د بنی اسرائیلو هغه ذکر کیږي او د موجوده بنی اسرائیلو د نبی له صلوات و سلام سلوک هغې سره څه سلوک دی د هغې ذکر کیږي چې بنی اسرائیلو به د نبی له صلوات و سلام نه وړاندې د نبی له صلوات و سلام په ذریعې سره هغه دعا غوښتله د هغې په وسیلې سره د هغې په برکت توسل سره دعا غوښتله لہذا دې آیت مبارکه نه توسل بذات النبی صلی الله علیه وسلم ثابتېږي توسل یو انسان چې دی الله ته د وسیلې په خاطر باندې سفارشي په طور باندې ور وړاندې کول چې الله سوال د الله تا نه کوم خدا ستا نیک بنده دی دا تا ته در وړاندې کوم یا یو نیک عمل په ذریعې سره د الله نه توسل او وسیله غوښتل یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله الله ته وسیله تلاش کې لہذا توسل په دوه قسمه دی یو ته وایي توسل بالاعمال بل ته وایي توسل بالذوات الفاضله توسل بالاعمال په دې کې موږ سره ټول اتفاق کوي خو توسل بالذوات الفاضله کې بعضې حضرات چې دی لکه پنجپیریان وغیره هغې اختلاف کوي او هغې دا نه مني توسل بالذوات الفاضله هغې مختلف دلایل دي الحمدلله هغه په خپل ځای باندې به راشي هغه ثابت دي نو په دې کې الله تبارک وتعالی د وسیلې ذکر کوي دلته کې مماتیان پنجپیریان چې دی هغې یو اعتراض او ډګوسله ذکر کوي چې هغه یاده کې او د هغې ذهن کې کېنوي جواب یاد کې هغې دا وایي چې بني اسرائیلو به مخکې دعا غوښتله تفسیر مظهري روح المعانی لیکلي دي اللهم انصرنا علیهم بالنبي المبعوث فی آخر الزمان او بالکل زه منم جی بالکل دا دعا به هغې غوښتله چې یا الله زمونږ مدد وکړي د دې کافرانو په مقابله کې بالنبي المبعوث فی آخر الزمان د هغه پیغمبر په وسیله او په توفیل چې هغه به آخري زمانه کې روزي او دا جواهر القرآن کې هم لیکلي آخر دعا کردن که به توفیل محمد نبی امی کے خروج اور در آخر زمان موعود است مارا نصرت دے فتح الرحمن جواهر القرآن وغیرہ قضا فی حاشیتی شیخ الهند رحمه الله نو هغې به فتح او نصرت غوښته لہذا وی الله د طرفه په دې باندې لعنت راغی فلعنت الله الله د طرفه په دې باندې لعنت راغی په اعتراض پوه شوې د اعتراض دا کوي چې نبی له سلام نام وړاندې بني اسرائیلو د نبی له سلام په ذات په توفیل سره په وسیلې سره دعا غوښتله او چې کله نبی له سلام راغی انکار وکړو نو الله پې لعنت ووایه نو دا اعتراض یره که وسیله صحیح وی نو دې باندې به الله ولې لعنت وایه د دې اعتراض جواب دا دی چې دا خبره ستاسو غلطه ده لعنت الله په دې ویلی دی خو دغه وسیلې په وجه نه بلکې دغه کفر په وجه ویلی دی ځکه هغه صفه الفاظ دي لږ مخکې فلعنت الله خو وي خو علی الکافرین هم ووایه الله تبارک وتعالی فلعنت الله علیهم ضمیر ذکر نه که بلکې فيه وجه المظهر موضع المضمر ضمیر روړل پکارو الله تبارک وتعالی اسم ظاهر ذکر که دې کې دا دلیل دی خبرې طرف ته اشاره ده چې په دې باندې لعنت شوی دی علیهم ونه وایي علی الکافرین وایو دې طرف ته اشاره چې دا لعنت په دې باندې د کفر په وجه دی د وسیلې توسل او د نبی له سلام په توفیل دعا غوښتلو په وجه په دې باندې لعنت نه دی شوی دا خو د نبی له سلام په توفیل او د هغې په وسیله دعا غوښتل دا جایز عبادت دی ولما جاءهم کله چې راغی دي د کتاب من عند الله کتاب د الله له طرفه د قرآن کریم صداقت پکې ذکر کیږي مصدق لما معهم داسې کتاب چې هغه تصدیق کوونکی دی د هغه څه معهم چې دي سره دی وکانو من قبل ودي د مخکې د دې نه یستفتحون علی الذین کفروا فتح به غوښتله نصرت به غوښته په مقابله د هغه کسانو چې کافران دي په دې کې د نبی علیه السلام د اثبات رسالت دلیل نقلی دی فلما جاءهم اوس د هغې سلوک به خاتم الانبیا ذکر کیږي فلما جاءهم کله چې راغی دي ته ما عرفو هغه چې دي پیژندل او کفرو به دي انکار وکړه د هغې نه فلعنت الله علی الکافرین لعنت د الله دي وي په کافرانو باندې بئس ما ډېر بد دی هغه څیز اشترو باعو دلته کې اشترو د باعو په معنا کې دی باعو به انفسهم چې دي په خپل ځان خرڅ کړی او د بئس مخصوص به زم کم یو دی ای یکفروا بما انزل الله دا چې دی انکار کوي د ما انزل الله نه چې قرآن کریم الله نازل کړی دی د دې نه دی انکار کوي ولې بغیان د سرکشۍ او د ضد د وجې ای ينزل الله دا چې الله نازلوي من فضله د خپل فضل نه علی من یشاء من عباده په هغه چا چې وغواړي الله د خپلو بندګانو نه دا خو د الله خوښه ده چې الله په چا باندې وغواړي نو الله په هغې باندې وحي او قرآن کریم نازلوي نو لهذا دی په تربورولۍ کې راغله چې نبي علیه صلات وسلام دا د بني اسرائیلو کې بني اسماعیلو کې ولې راغی بني اسرائیلو کې ولې رانغی فباءوا بغضب علی غضب
دی راګیر شو په یو غضب کې د پاسه د بل غضب. یو غضب للکفر والحسد ای لکفرهم بمحمد صلی الله علیه وسلم بعد عیسی. اول په عیسی علیه السلام دی کفر وکړو، انکار وکړو او انجیل نه انکار وکړو، نو هغه یو غضب کې ګیر شو. او بیا فباءوا بغضب بل غضب کې هم ګیر شو، ځکه چې دوباره بیا د نبی له سلام نه کفر وکړو یا انکار وکړو یا حسد وکړو د نبی له صلوات و سلام سره. نو د یو غضب کې د مخکې نه ګیرو چې عیسی علیه السلام نه انکار کو، انجیل نه انکار کو، اوس بل غضب کې دا ګیر شو چې د نبی له صلوات و سلام نه انکار وکړو. وللکافرین عذاب مهین، شته کافرانو دپاره عذاب سپکوونکی. واذا قیل لهم آمنو، انواع خمسو نه بعد د یهودو د یو قول باطل د هغې تردید ذکر کوي په پنځو وجوهو سره. دې ته ویلی شي بجمیع الکتب الالهیه باندې تاسو ایمان نه وړئ. آمنو بجمیع الکتب الالهیه، چې څومره الهي آسماني کتابونه د الله را طرفه نازل شوي دي تاسو په هغې ایمان نه وړئ. نو دوی به ویلي نؤمن بما انزل علینا یا التورات، صرف تورات باندې ایمان نه وړو. ویکفرون بما وراءه بما سواه، دې نه علاوه چې نور کوم کتابونه دي هغې نه مونږ انکار بدی وتې نه انکار کو. الله تبارک وتعالی د دې په جواب کې دوه قسمه جوابونه ذکر کوي. تردید پنځو وجوهو سره، خو دا جوابونه چې دی دا پنځه چې کوم دي دا په دوه قسمه دي، یو جواب تحقیقی دی او یو جواب الزامی دی. دې لپاره استاد محترم متکلم اسلام شیخ طریقت سیدی و مرشدی مولانا محمد الیاس گمن حفظه الله هغې فرمائی چې کبھی سائل کا جواب ہوتا ہے، کبھی سائل کے سوال پر سوال سائل کا جواب ہوتا ہے. د سوال د جواب ورکولو دوه طریقې دي. یو دا دی چې انسان تپوس وکړي او ته د هغه د سوال چې دی جواب ورکړي، دې ته جواب تحقیقي وایي. او دویم دا دی چې هغه سوال وکړي، د هغه په سوال ته سوال وکړي، دې ته جواب الزامي وایي. نو الله تبارک وتعالی دې کې دا دواړه ذکر کړي دي. جواب تحقیقي دوه ذکر شوي دي. وهو الحق، دا هم حق دی، هغه تورات هم حق دی، دا کتاب هم حق دی قرآن کریم. دویم مصدقا لما معهم، دا تصدیق کوونکی دی د هغه څه چې دې سره دی، دا دویم جواب تحقیقي دی. درې جواب الزامی دی، سوال پر سوال. دی وایي چې زمونږ په تورات باندې ایمان دی، صرف تورات منو. نو الله تبارک وتعالی ورته وفرمایل فلم تقتلون انبیاء الله، ولې تاسو د الله انبیا وجل ان کنتم مؤمنین، که تاسو په تورات باندې ایمان وروړونکي یې. نو په تورات کې خدا خبره نشته دی چې د الله انبیا د الله نبیان پیغمبران دا قتل کا. دلته یو سوال کراشي چې قتل انبیا پیغمبران وجل دا خو د دې د فعل دی د دې د اجدادو د پلار نیکونو دی خو نه دی کړی. نو لہذا دی ته ولې الله وایي چې تاسو ولې وجل پیغمبران د الله؟ نو جواب دا دی چې رضا بالکفر دا کفر دی، دی چې دی په هغې باندې راضي وو، نو لہذا د دې د رضامندۍ په وجه باندې دې ته خطاب وکړی شو. الله ورته وفرمایي چې تاسو که ایمان راوړونکي په تورات باندې، نو ستاسو پلار نیکونو او تاسو چې دی ولې پیغمبران هغې وجل او قتل کول. دویم جواب الزامی ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده. موسی علیہ السلام ښکاره معجزې تاسو ته راوړي. فارسلنا علیهم الطوفان، هغه آیت مبارکه کې ټول ذکر شوي دي چې کله پې طوفان راشي، کله والجراد ملخان راشي، والقمل کله سپږې راشي، والضفادع چندخان راشي، والدم وینې راشي. دغه رنګې فالقى موسی عصاه، د موسی علیه السلام امسا ده، ونزع یده لاس مبارک دی. ولقد اتینا موسی 9 آیات بینات، 9 معجزات مراد دي بالبینات نه. نو موسی علیه السلام ته دغه معجزات الله ورکړي، هغه تاسو ته راوړل، او تاسو د هغې باوجود چې سخی په خدای سره ونیوه او انتم ظالمون، تاسو ظالمان وئ. نو که تاسو په تورات باندې ایمان راوړونکي یې، نو تاسو سخی ولې په خدای سره نیوه؟ سخی تورات کې خدا حکم نو چې سخی په خدای سره ونیسئ. درېیم تپوس وإذ أخذنا میثاقکم ورفعنا فوقکم الطور، موږ د تاسو نه وعده واخیستله او ستاسو د پاسه هم چې دی تور اوچت کړه او موږ درته وویل چې په دې عمل وکړئ. نو لہذا که تاسو ایمان راوړونکي وئ، نو دا کوهي تور د چا د پاسه داسې الله د پاسه کې بطور سزا، نو بطور سزا د دې لپاره شو، دې لپاره چې دې په دې باندې تورات باندې ایمان، نو الله ورته دا ثابتوي چې ستاسو په تورات هم ایمان نشته، ستاسو چې دی په قرآن که نه راوړئ نو په تورات هم څه ایمان نشته. دا الله فرمایي وإذا قیل لهم، چې کله ویل شي دا آمنو تاسو ایمان نه وړئ بما انزل الله، په هغه څه چې الله نازل کړي دي، قالو دی وایي نؤمنو بما انزل علینا، موږ ایمان نه وړو په هغه څه باندې چې نازل کړی شوي دي موږ باندې، ای تورات
ويکفرون بما وراءه او دی کفر کوي انکار کوي د دین سیوا چې کوم دی وهو الحق دا حق دی مصدقا لما معهم تصدیق کون کې دا غس چې دی سره دی قل تو ورته پیغمبر علیه السلام فلم تقتلون ولی وجل تاسو انبیاء الله دا الله پیغمبران من قبل مخکې دین ان کنتم مؤمنین که تاسو ایمان وروړونکي په تورات باندې ولقد جاءكم موسى بالبينات راغلو تاسو ته موسی علیه السلام په ښکاره معجزو سره یې ښکاره معجزې تاسو ته موسی علیه السلام راوړي وي ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونیوه سخي لره من بعد یې د هغه نه وروسته په خدای سره وانتم ظالمون او تاسو ظالمان یې واذ اخذنا میثاقکم یاد کا هغه وخت چې واغشته واده موږ د تاسو نه ورفعنا فوقکم الطور او موږ اوچت کړ ستاسو د پاسه طور غر وقلنا لهم موږ ورته ویلي خذوا ما اتیناکم واخلئ هغه چې موږ تاسو ته درکړي بقوة په مضبوطیا سره واسمعوا او وری قالو دی ویل سمعنا بالمقال دا خبره مونږ وری دا وعصینا بلسان الحال او منو نه په لسان الحال سره سمعنا قولك وعصینا امرك خبره دی وری دا مونږ خو منو نه فاشربوا في قلوبهم العجل او اچول شی د دې بزلونو کې حب العجل محبت د سخي بکفرهم د دې د کفر په وجه باندې قل ته ورته وي بئس ما یامرکم ډیر بد دی هغه سیز چې حکم کوي تاسو ته دغه ایمان کوم تاسو ایمان په تورات باندې که تاسو ایمان نو دا خو ډیره بدی خبرې دي انبیو د وجلو خبره ته چا کړی دا د سخي په خدای سره نیولو خبره ته تورات نه کړی چې دا چا کړی دا یا کوی تور ولې تاسو د پاسه دا غرض ولې تاسو د پاسه کېدو دی د وجې چې تاسو ایمان نه وروړ ان کنتم مؤمنین که تاسو ایمان وروړونکي بیا د دینه بعد د دور رسالت چې کوم يهود دي هغه ته الله تبارک وتعالى خطاب کوي او داغي د یو دعوی کاذبه داغي ابطال ذکر کوي او هغه تر مباهله چیلنج دی پکې هغه دا دعوه کوله چې جنت صرف او صرف موږ د لپاره خاص دی ته بل څوک نزي نو لہذا فتمنوا الموت هغه ته حکم شو چې تاسو د مرګ ارزو کې خواهش وکړئ ځکه چې جنت ته تلو لپاره ذریعہ هغه مرګ دی عبد الله ابن عباس سے فرمایي تفسیر قرطبی سلو الموت فتمنوا الموت سلو الموت الله نه مرګ غواړي او مراد نه مباهله ده و عبد نجران سره مباهله شو یا تاسو د مرګ د لپاره تیاری وکړئ فتمنوا الموت یا د مرګ د لپاره تیاری وکړئ ترجو النجات ولم تسلك مسالكها ان السفينه لا تجري على اليبس چې د نجات غواړي او دا غي په لار زینه نو کشته خو په اوچه باندې نزي خو سمندر کې زی لہذا د نجات لارې د خپل کړي نه نجات غواړي دا رنگیلی سے شعر دی تروم العز ثم تنام ليلا يغوص البحر من طلب اللؤالي عزت غواړي ټوله ایله خوبونه کې کم کس چې دی هغه عزت غواړي هغه په سمندر کې غټي وهي هغه کې به چې څوک ملغلر تلاش کول غواړي هغه په سمندر کې خامخا غټه وهي ادا به دې پسې کوشش کوي تلاش وکړي نو جنت غواړي او د مرګ نه یریږي د مرګ تمنا څنګه ده د دنیا د مصائب په وجه باندې د مرګ تمنا صحیح نه ده البته مطلق دعا وختل اللهم احيني ما كانت الحياه خيرا لي وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي دا الفاظ ثابت دي په دې سره وختل شي یا د شهادت تمنا هغه جایز ده په دې کې دا غي ذکر کی قل تو ورته پیغمبر علیه السلام ان كانت لكم الدار الاخره کچری وی تاسو د لپاره کور د اخرت خالصتا خالص عند الله بنز الله خالصتا خالص تاسو د لپاره من دون الناس د نور خلقو نه علاوه صرف تاسو وی نور خلقو د لپاره نوي فتمنوا الموت نو تاسو ارزو خواهشو کې د مرګ ان کنتم صادقین که تاسو رښتونی نو یو معنا دا شو چې مرګ غواړي یا دوی معنا مباهله ده یا چې د مرګ د لپاره تیاری وکړي ولا يتمنوه ارجز بدی خواهشونه کې د دې ارزوونه کې بما قدمت ایدیهم په سبب د دې وړاندې کړي لاسونه ردي والله علیم بالظالمین الله خبردار دی په ظالمانو باندې ولا تجدنهم خامخاموي بتدوی لره احرص الناس علی حیات حرس کون کی په جون باندې من الذين اشركوا مشرکان هم یود احدهم خخیدی کیو کس کړه دی من الذين اشركوا تعلق درست سره شي علی حیات ومن الذين اشركوا نو بیا بشي مشرکان هم چې د حرس کون کړي او کنه دی تعلق د مخ کې سره شي ومن الذين اشركوا بیا بشي د مشرکانو نه بعضی یود احدهم هغه د خوخی دی کې کس لو يعمر الف سنه چې عمر ورکړي شي زر کاله اي عمر لو مصدریه دی اما هو بمزحزحه او نه د عمر ورکېدل بچ کون کېدل را من العذاب د عذاب نه اي عمر چې د تر عمر ورکړي شي دا فاعل مؤخر دی بمزحزحه دا غي د پاره والله بصير بما يعملون الله لیدونکو دی په هغه عملونو لا چې دې کوم عملونه کوي